فرمائے نبی علیہ
السلام صحابه کرام نام و اے زما صحابه کرام الا انبئکم باکبر الکبائر پټول ګناہوں کې د لوی ګناہوں نتا ست خبر در نکم چا غس شي دی صحابه کرام ورتوی دا الله رسول اولنا نبی علیہ السلام مبارک او فرمای الاشراق بالله یو چې څوک په دنیا کې د خدای سره په ذات کې په صفاتو کې په علم کې په افعالو کې څوک شریک پیدا کوي کنه د دې نه لوی ګناه په دنیا کې چې سړی تر څو پورې مسلمان شوی دی او خدای ته توبه وکړې دي نو دی خدای معاف کوي نه. دویمه لویه ګناه د دې سره وعقوق الوالدین د مور و پلار نافرماني ده. څوک د مور و پلار نافرماني کوي؟ څوک د مور و پلار بې ادبي کوي؟ څوک د مور و پلار مستاخي کوي؟ دویم لوی ظلم دا دی، لویه ګناه دا دی. دې دوو خبرو پورې چې رسول الله مبارک کولې پیلې پورې نو نبی علیه السلام ډډه والې وه. خو درېمه خبره چې نبی علیه السلام مبارک کوله نو زر کېناستو نبی علیه السلام تکیه یې پرېښوده او ویې فرمایل الا وقول الزور وقول الزور الا وشهادة الزور. خبردار دروغ ویل ډیر لوی ګناه او د دروغ گواهی په چا باندې کول لوی ګناه ده. خدای پاک دې ستاسو زموږ حفاظت وکړي. ډېر د فتنې دور دی، د ګناه نه خو بچ کېدل ډېر ګران شوي دي، ډېر ګران شوي دي. خو زه به د دې صرف د دې مور پلار متعلق یو څو لنډې خبرې وکړم. لنډې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي وای چې څوک د مور پلار نافرمانی کوي کنه او مور پلار زاری نو وای د ده په قبر کې به لکه د اسمان د دا اسمان ته چې دا باران څنګه را روان دي د بارانه دا ساسکي په دې اندازه کې د ساسکو په شکل باندې په ده باندې اور راوریږي. جمرات سروټ کې به پرې راوریږي داسې چې څوک د مور پلار نه فرمایي. نو د ښځې نه مه مجبورېږه او ظلمی یا پتویش کے مرازا او دخبل زوانی کبر دی پریدا او دمٹو او دزور خبر دی پریدا. مور اپلار کد سڑی زوانانی بی دم کا حق دے کس پنگیری شو دم کا حق دے دی تخدائی او بیرنی مرتبہ او بیرنی شاہ وقلی. کمور اپلار کد سر ظلم کو نو بیشک چې خدای به د دې مور پلار نه تپوس کوي قیامت کې. خو تا ته دا حق حاصل نه دی چې ته دې د مور او د پلار نه انتقام والې. نه، ته دې نشي اخیستلی. مسند د امام احمد بن محمد بن حنبل رحمت الله علیه کې یو حدیث مبارک نبی علیہ السلام فرمائی چستا مور او استا پلار
داستا د پاره من اوسط ابواب الجنه دا د جنت د من دروازه دا ګوري د من دروازه نوس بچی استا وخدا کدا دروازه ته خپل زې پرې دی او کنه نړې کدا دروازه نړې نو الله مو دې نړول نو سر لګي ورسي دې لګي او دا الله مخه ته ورته خدای دې زمونږ د ټول باندې بسي د مور او پلار ادب کوا د مشران ادب کوا الله په خوشالي دې د جمعه ادب کوا د الله کور دې د الله د کتاب ادب کوا د غید غلاف ادب کوا د غید رحیل ادب کوا که ادب تر کې دې نو ایسو مخ کې تر دې بشي کولای وو خدای دې زمونږ د ټول باندې تړې تر اچې نشي کاوه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مسجد نبوی مبارک کې ناز تاسو منظور کړه د پاک مسجد نبوی شریف بار بار چې سره مؤمن وکړه نو په دنیا کې مسلمانانو بیره تشبیه جنت دی مکه مکرمه او مدینه منوره خدای پاک دې زمونږ د مکه مکرمه او د مدینې منورې ځاګانې رڼاګانې هواګانې خدای پاک دا عشق دا مینه دا محبت دا ډېر ځان کې پیدا کړي چې کوم ځای کې رسول الله مبارک پیدا شوی او هغه پکې مبارک ژوند تیر کړی او کله مونږه راځي کوم ځای کې چې رسول الله مبارک ورته هجرت کړی او دا مد د اخرې دو په وجه منور شوی دی اول ته ژوند تیر کړی دی او د خدای خپلې دینې خور کړی دی او بیا چې کوم ځای نو هلته کې قبر اطهر مبارک او مبارکه روضه ده په دنیا کې د دې نه نور څه ځای نه کوم ځای دی دا یو خبره کوم تکلیف را کړې سوا دې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مسجد نبوی شریف دی ناس یو زنانه ورته راغله دا الله رسول صلی الله علیه وسلم زما خاوند علقمه رضی الله عنه علقمه هغه زن کدن شروع دی خو موږ ورته د کلمې تلقین کوو بار بار او هغه کلمه نشي ویلی جبې پیړه شوې ده جبې پیړه شوې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک اغه زنانه د وی ته ځه د دوارو جهان سردار مبارک حضرت عمار رضی الله تعالی عنہ مبارک ته وی راشا حضرت صہیب رضی الله تعالی عنہ مبارک ته وی راشا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دی ویلاړ شاه او د عن قمحان وګورې ولې نوې کړې په دای چې لاړل هغه تورل علقمه پروت
kemudian dari bertabar barang dan kalimi dan bin kai kamu sana menjadi jazan ke dalwi ke bawah tanda kalimi talqin ke yani khwaki be wartabe da bawah tanda be cukua ya zan kanan wala tabadana be cikalimu wa ya balki da khwaki be kalimu wa لیکن علق مسجد کلمہ نشیوے لے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نشیوے لے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم دنیا کے اغسو بیچ دخل فضل پیوشی اغدریوار صحابہ کرام راغل دا اللہ رسول کریمت شویلے نبی علیہ السلام مبارک ترموسو کچھ دارا تو آئے چھ پکلارا ومور کی سوک جب دیدیا وکنا لار او مور کی سوک جب دیدیا وکنا جواب سرور کونے اللہ رسول اعظم نور او کار واڑ پتا باند قربان شاہ یو ضعیفہ کمزور نور دا نبی علیہ السلام سرور کونین مبارک فرمائے اللہ شیو کس او دعال قمدی مرتو آیا چلا اللہ رسول دیواری گتک تو کمزوری کرام لے شکو بے رفع خبر دا وہ کرام لے نشی نور کا ہوا یا چلا اللہ رسول ہوئی چزم پخبل حاضر شمدر دا عن قفص امور چکنا خبر شوا دی رزیات زعیفا و اغوی نفسی فدا نفسی فدا لنفسی زماخ دیو محمد رسول اللہ و اندل بلتن بدن قربان شی ابا سنگر ازی زبا زمان محمد رسول اللہ را ورسیدہ چرا ورسیدہ نبی علیہ السلام مبارک سلام نبی علیہ السلام مبارک سلام جواب ور نبی علیہ السلام ورتوئی کی بیدارہ تو آیا زعیفی بی بی دارا تو آیا چی علقا مسنگ سرے دے اور تو اید اللہ رسول دیر زیاد فرض موندنم بخبل پیپ کئی نکونم دیر کئی فرض روجیم نسی نفل روجیم نسی دا اللہ رسول صدق واجبی موار کئی او نفل موار کئی نبی علیہ السلام مبارک ورد فرمائی بی بی دارا تو آیا اسخاص رے معامل سنگدا نصر سنگدا اگا بی بی ورد وی اگا ضعیفہ کنی زنان ورد وی جدا اللہ رسول دخبل خجب و جبان دی زبور مرخب پکڑی ما خزل ترجیح ورکڑی دا دا خبر پما غالی ورکڑی دا چکل دا خبر او کمانو دا خزی پدی بورنو کی قارش دا زوانان خزی ویدا منگی آدھے یعنی علکہ تانا بم ضعیف جوڑے شو تانا بم مور جوڑے شو ستا بم بیا دے بچو تا ضرورت پیدا شو بیا بتم جاڑے ستا اوخی بم بیا بائی دی
دوار جهان سردار مبارک ورتا فرمایي يا بيبي وچي ته دي معافي وکا ځکه چې دا غچ په پیړه شوي دا چې دې خفه کړې نو خدای دې نه خفه دې نو په جمع کریم ناراضي دے ورتو ای دا اللہ رسول اڑا مینو غواڑی چی معافی ورتو کم کو رہا پکڑے ورتو اڑا مینو غواڑی چی معافی ورتو کم سرور کونے خو حکیم الامت دے سرور کونے آقائے کو جہان بلال سے مخاطب ہوئے بلال راجا یا بلال راجا اول شخړې خشاک را جمکا چې دا علقمه پکې زه وسوزوما او د دې اور په دې مخ کې سوزوما د مور په دغه سړي مور ورته څه وایي ابي دې وایي دا الله رسول زه به دا خبره په دنیا کې څنګه برداشت کړم چه زده موجوده ما زده پدی اسکرگو کورم ما او پدی زما بچه کورو کس وزه تا بسنگ برداشت دا مدینه کونه وره جانا وردوی وردوی ومی بی وورا دا دنیا وور چه کم دیده کم زوره ده دا دا جهنم دور او یای محصدا دا اخرت اور جسان لبا علقمہ دستا ہوا جب دے عذاب ورکی نو آقا عذاب دے خطرناک دے بے نچ دنیا جوڑتا قدماتی نکے ورکا نزی اپراغا روبا بے نچ دی دنیا جوڑتا مور خدا را دے مور ورکو ایدا اللہ رسولا دا اللہ رسول زمان مور بلار او تن بدن او رس پتا قربان شا تا دوا شا اللہ رب العالمین گوا کوما رب العالمین گوا کوما دا فرشتی گوا کوما او دلتا چشمون صحابی کرام ناس دی دول گوا شے کدی بچی ما سرا ارسو نزیاتی مکڑی دی ما ورد ما دی کڑی را بس کچی دد دخلی نسنگا دان پاس بوتل نسر ورد کونین حضرت بلال رضی اللہ تعالی مرکوی بلال اس کو منڈل آرشا یا بلال اوس په منډه لاړ شه او د علقمه حالت معلوم کړه بلال صاحب په منډه منډه راغې څنګه چې د علقمه صاحب کور ته راورسېدو دې چې بار دروازې ته څنګه ورسېدو نو د علقمه صاحب د کور نه د لا اله الا الله محمد رسول الله وزنات مور تما کیوڑا مور تما کیوڑا ان سبا دزوانے پتیش کے تم کو دو کے طرح دیر دیر سے کے دیر بیا دیا دے وے زم منظور کو مو تے تونا کو مو سے چلا کو جنا تروان کو جہنم تلاش نبی علیہ السلام مبارک رسول اللہ مبارک ته چې په تاول کې د علقمه کریمه ویلا وجب باندې کریمه مبارک جاری شو نبی علیہ السلام په خپل روان شو د مسجد نبوی شریف او علقمه ته حاضر شو خدا الله رسول نبی علیہ السلام پس هغه چې څنګه کریمه ویلا سایه ورکړه نبی علیہ السلام مبارک فرمایل وی دی له سلوار کوي بیا نبی علیہ السلام فرمایل دی په کفن کوي
بیا د مو کاونو سردار مبارک په خپل جنازه وکړه په خپل کې د چا په جنازه د دواړو جهانو سردار مبارک کی او د چا سفارش د دواړو جهانو سردار کی نو څه خیال او بیا په قبر کې دفن شو نو ثم مقام على شفير القبر بیا نبی علیہ السلام د دې قبر په غاړه ودرېد ثم مقام على شفير القبر نبی علیہ السلام د دې قبر په غاړه ودرېد او وی فرمایل یا معشر المهاجرین یا معشر المهاجرین والانصار اے د مهاجرین دلې اے د انصار دلې چې کوم یو سره په دنیا کې د مور پلار نافرمانی کوي مور پلار ته تکلیف رسوي د مور پلار خدمت نه کوي د مور پلار ګستاخی کوي باغ باندې د خدای لعنت دی باغ دې د خدای لعنت وي دا الله د فرشتو لعنت دی وي باغ باندې د ټولې دنیا د خلکو لعنت دی رسول الله مبارک دی باپ دې سفر پای دی دیو واقعات دی تیرا حدیث مبارک دی قرآن شریف آیات دی خدای پاک دی زمونږ نه مور بلار کری دی بهر حال په د مور بلار اصول دوستانی د خدای مو دې دا غي خدمت غي سره تل راتل دي رسول الله مبارک په دې حکم کړی دی دا غي سره تعلق ساتل او د نور پلار ادب خدمت دا غي مخکې عاجزي دا غي مخکې ډېر ادب سره راتل ځان ته افسر او ځان ته صاحب جایداد او ځان ته وزیر نه ویل او ممبر دا هغه مخکې بس خدای پاک د زمونږ د ټولو ادب نصیب کړي الله دې زموږ د ټول ایمان ته خیر کړي مسلمانانو دا الله پاک مخه توکل دي دا رښتیا خبره موږ بار بار وایو چې دا الله مخه توکل دي خو ذهن زړه کې موږ کېږي دا خبره وګورې دا رښتیا ده نو چې رښتیا ده نو د هغې لپاره تیاری به کوو چې واخر دعا الحمدلله بیا السلام علیکم.